علیکم مونږه دا ماشومه تلسیمیا بیماره ده مونږه د نوخار پیر سبق نه رالو هلته کې مونږ خو نوخار کې هم ډېر دغه وکړو دو درې ورځې خو بس کس مرګری پیدا نه شو بیا چا نښه پته راکړه چې تاسو هلته لاړ شئ نو بیا مونږ دلته رالو نو شکر دی بس دلته کې ثوابی کرنل شیر کلي ته نو دلته مونږ ته بلډ میلو شو خو په اسانۍ سره قدرمندو په دې سنګ کې چې کومه ماشومه ما سره ولاړه ده د دې تعلق د نوهار سره دی د نوهار نه راغلو الکمر تلسیمیا سنټر کرنل شیر کلي ته د وینې دپاره قدرمندو دا هغه ګلاب ماشومان دي چې دا ماشومان د وینې یوې یوې کترې پسې رنځیږي د دې ماشومانو ژوند د بل په وینه باندې دی الکمر تلسیمیا سنټر داسې یو ځای دی چې د مختلف علاقو نه دا ګلاب ماشومان نازي د ګردو د کینسر تلسیمیا دا بیماران نازي او دلته د وینې دپاره راځي او شکر دی دلته دې ماشومانو ته وینه پر هم کیږي او خدمت یې کیږي د دنیا مشران زمونږ میندې خویندې مریضان وینو پسې ګرځي نو زما د ویډیو بس صرف اخیری پیغام دا دی چې بای وینې پسې ګرځی ما که چاته هم د وینې څه مسله راځي په دې ویډیو باندې نمبر شته دی مونږ سره رابطه کوی انشاءالله چې هر قسمه مددی مونږ به تاسو سره کوو تاسو الکمر تلسیمیا سنټر کرنل شیر کلي ته راتلی شئ.